سامان بیٹری میں وے بیزی میں وے دار شای در نہ خاص کر درے بیزی میں وے دے ڈانڈے ول دے چارو جول ماو دے ڈانڈے ول ماو بیا میں بلو ریر ڈانڈے ول ارو کچھ خیر دا غاف پراتا وے دا دوام کول دا چز بغیر بیٹری او شام تھی نہ نوستا بیٹم دا و چو سالو جا ہم نو لاتا تم میں میرے دو قادر ہو گرا سو شلا دیکھنے چارو سراو کا بے بچا ہے دو چار کڑ لو خبریں
نه بیا په ژړو شلا کنه ته خو چې نه یې تنګ تو دې ته پر دې کولې شپدا او کچ دې غش دې سم مو دی را او کړه چې دا سړی مې مرتا دا دنګې شو تر په په دا غا کونډو نه مده دای سترک مې سترک شنه مې ک یا سینې دا څه حالات تر غلا دا ته غیرتی یې چې ته غیرتی یې به دوه منټ اور کا دا څه دا دغه نه مې ډېر غړی غدا چې دې انچې چې دای رخوا او شو دا مې کړی وا کړ مې به باسیا تو شي غیرات تا سه ما غیرات تا تر پښه دا څه چې دا وایونه مې تا چې دې غیرات نه لري ځوالا په دې دغه مې رغ دا څه په سره سترګې نه ژړل لا کړس دا کوم څه ډېر لښ کړه به کادر کوي چې سترګې پټې شي نن نه وین شال دا نن نه نه دا واه نه مو چې دوه دې ته د سوې چې مو ته 24 نار 30 غنټو یا 4 راډر و جاجا نو مو دردا دې دې ګوردار موندا چې دا کېر چاته ورنه پته کې دې ته خدمت کو خدمت دې څه کوي و دې دې الله مې دا په خپل لاس کا بیل کو به دې اړ وینم پروسې او ما په مو نه سنو غړم په مخه ما ا دې کړه بس इलाज का तकलीफी चार सौ पाउडर कोडीन दे पेट्रोल वोल दस टेंकी है ना मैं से वो खुश थी दी उरा दा चास मो गार वार खड़े लो आप इन्होंने मैं खड़े ली दी पलू ये मोरी सी दी पाइदा दी मिंदली पर पाइदा नुकसान नुकसान दा खोचे नुकसान दा बाल ना दा चास रंगे देमो मेरे पता हजुद ना बाद वे हुए चे अल्लाह तबो बाबाजी का बीचे नुकसान दा बेत भी उस तबे चमो तक खुला नुकसान उस तबे मो से जुड़ी अदल ओ देखो न तरह वोड़ा बुआ थरोड़ो खोचे आसरांगे मो मेरे जुड़े हुए ये दचे अल्लाह तबो बाबाजी के बो वाहेद रो जानो गोरी چې ته مې په مو په شړیو او دا زور کوي مو دا کومه جې دوه چې ته ور بالاک واحد ګل مو دا همدردی دا لري د خړې سره اته نه ما تنګ وښا مېر ما تنګ و مېر ونه تنګ و زیوا خبره تا کوم واحدا چې دې شمال کې چانه وي او مطلب پراد مار کوي زیوا خبره تا کوم مطلب بي یار مو یار نه دا زیوا خبره است کوم مېر ونه رانه تنګ و چې زه خبر شم چې ته مېر تا بیا سوېلې لوسته وچ نه ښا به ته بیا په مو پېښه به زه په بل رنگ شتار سم اس خو اس اس په چونې دې لې په چونې ښه اشه دې الله او چای بس خو کد نن نه بعد مېر تانګ کړه به ډېرې کیسه هونه تا کوم خو به دې خواش ان شاء الله او ورغه دې مې به مو وایا وایې و دې نه ډایرکټ وونو یو ځو ته وونو چې په کیند شې ټیک کړه آی شباته دا کدر منه دا وخت مې ژه موجودی پسورانی علاقہ شه حسانی دراشا شه پیو دسه وڑی کی گوندی کیر شه دیوے کونڈے ادیکڑے پکیر شه موجودی دا غا دیکڑے مش سرا ربطہ اکڑی وا دیکھون تا روغلی وا چھ یو بچائی میں دا و مختلف قسم نشے کائی قدر حد تک چھ نشے دوغ دی تر رسول دا چھ پکیر شه سیما سامان دا
اون سامان یې خرڅ کړه دا او په کیر شمه دې مرسته نشته چې زه استوګ نه پوکو سیک تلی دشه کی محب دغه دې غولو لیدله مې وبدا خو چې ته چې مور دې دې ور وای بو بچا اچھا تو سره کی مریاشتا مو کی مړه دسترګ دی جی دا دوه سترګې به مړو شو خو دغه نو ویار نشه مو چا ته چې نو مو دې په خپل خپل ورته په برښه مو و چې نو مو به دت شای چې ته وهاب یې لګا چې شا است ټول کی مریزو و چې وهاب دا ول او ټول مرو وی والا به دې کی وهاب دا دا غولو همدردی همدردی دې ته وی چه دو چه تو سر شو کوده تو زندگی باش کنه خبره دا غدو چه میری اما تنگا وا علاج سدا علاج بیده علاقای اسو بی کوشش کن او چه ٹھیک شه او ده تا ما خپکی را ارمون ده دا چه او دیم آئی دار مونده دا دار مونده دا چه مو میر خواش آئی دار مونده دا او میر ده دا وی چه دو چه او دی بل بچه وی او مو چه تو حلمت لگای ٹھیک شو نو قدر منے کپ دغ ملگری مندے دے د دے خبرے ہر تشی نو تو سے تا پتہ لگی چ دماغی توازنی نشے دغ دی تر اوس تر چ مختلف کس ما خبرے کای پخوش و ہوا ش نہ دا شاید دے وچ بالکل ہی ہے دے ویش دا خبر از یو تا کم دا خبرے تا ہمیس غور کتین کی تا غور چ غور رون سی ہے خدای به خیر کی نو قدر منے کپ دغ ملگری مندے چا علاج کو مپریش دا کنا یار که په دغ ملګري مندې چا علاج کو چونکه ادکړې صفا ویل چې مشته تشه ان دی پچار صرف چې په واحد مندې سه علاج وکي نو قدر منې کچا په واحد به مندې علاج کو دا په د سکرین چې کوم نمبر تو سی ویني په دغ نمبر به بره حراس کانټیک د دې سره کوي د مو سره نه د مو دا فرض وی چې زو تر اوغل د دې اواز مې تمشه ک باقی چونکه جنکای کاستا او د کېر واحد سهارا دو په کېر شنه را سګ داسې نشتا یو یا د کړه دو یو دای دا نو کچا علاج پو کو ٹھیک شو سخیال میں دا چھ دائی خوی داوگونے تکائی خدا تیر سار یاد اکڑا غون مروی تر اے واق پیر داوگونے او تکائی چھ سے پیر زندگی دا پیڈر دا میرا پتا ते बहु या था बॉर्डर हुए मो पुलोस नहीं।